نن چې زمونږ د کلاس نوې شروع شوې ده په دې کې به راځم لومړی تاسو ته د کمپیوټر انټروډکشن چې کمپیوټر موږ سره څه شی ده د څه لپاره استعمالیږي دلته کې لیکلی ده چې وټ از کمپیوټر کمپیوټر از ټیکینګ فروم لاتین ورډ کمپیوټ ویچ مین کلکولیټ کمپیوټر چې ده د لاتینی کلمې کمپیوټ نه اخیستل شوی ده چې معنی محاسبه ده دغه کلمه د کم لکه د چی په لحاظ راغسته که فکر مو کړی لومړی کمپیوټر چې موږ سره بکاس کمپیوټر و چې هغې باندې به یوازې به شمېره نه کوله داسې به لکه څلور پنځه خانې به پکې جوړې کړې وې هر یو کې به د مرۍ غوندې دغه اچوب اچو په هغې باندې به شمېره نه کوله نو دغه کمپیوټ کلمه چې ده د هماغه ځای نه راغستل شوې ده صحیح ده بل چې ده Computer is an electronic machine which is used for calculation, make design, play game, draw something, use internet and store our data in the computer. The computer is a برقی ماشین. برقی ماشین ده کنه برق نه بغیر خو موږ نشو استفاده کولای کنه. مجبور یو که چېرته بیټری خراب وي مجبور یو د برق سره وصل کو به استعمالو. صحیح ده؟ Which is used for calculation. کوم چې موږ د محاسبې لپاره استعمالو. څه رقم محاسبه؟ کلکولیټر خو پیژنې کنه کلکولیټر ته راځو دلته کې موږ لوی وسوخ موږ لوی کنه چې 250 دا ما سره جمع کا د 360 سره دا 250 جمع 360 دا موږ سره یو عملیه ده که یو محاسبه ده کنه کوم موږ د کمپیوټر په واسطه کولی شو زه چې مساوي وم دلته ما سره جواب راغی 610 دلته ما سره کمپیوټر کې محاسبه وشوله صحیح ده دغه چې دی دې ته موږ کلکولیشن یو چې موږ د کمپیوټر په واسطه کوو صحیح ده محاسبه بل چې دی میک ډیزاین کوم په واسطه چې موږ ډیزاینونه جوړولی شو فرض مثال دا ګورئ دا یو ډیزاین ما کړی دی صحیح ده دا ما د کمپیوټر په واسطه کړی دی کنه خو یو سافټویر پکې ما کړی کنه هغه هم کمپیوټر کې استعمال دا ما کرول ډرا کې جوړ کړی دی صحیح ده دا ډیزاین دا هم کمپیوټر ته ضرورت لري کنه که چېرته د کمپیوټر نه زه دغسې ډیزاین جوړوی شم په لاس باندې په لاس خو به یې جوړ کړم خو چا څه رقم یونیک کمپیوټر کې جوړیږي هغسې به یې په لاس نه جوړیږي صحیح ده نو موږ د کمپیوټر په واسطه کولی شو چې یو ډیزاین دا پریزنټیشن چې ما کوم یو برابر کړی دا ما د کمپیوټر په واسطه برابر کړی کنه یو موټر می ډیزاین کسې ده دا فرض مثال یو موټر دی یو موټر می ډیزاین کنه دا اوس باندې یو رسم مې وکړ په کمپیوټر کې د کولای شم دې ته رنګ هم ورکړم نن دې ځای نه دې ته دغه سره ورکړم تیرونو ته تور رنگ ورکو
رقم رنگونا منگوار کولے شو سیدا زما یو ڈیزائن جوړ ککانا زما د چی په واسطه او کمپیوټر په واسطه سیدا بل پکې دې یوز انټرنیټ کمپیوټر چې دې د دې خوبی منګ سردا د چې د موبایل کار من کولې شو په کمپیوټر کې وکړو خو د کمپیوټر کار من په موبایل کې نو شو کولای سیدا زید کارونه کیږي په کمپیوټر کې لکه موږ ایم ایس ورډ پکې استعمالوي شو ایم ایس آفیس پکې استعمالوي شو خو هغه ډیر سخت راځي ځکه هغه د کیبورډ ته ډیر ضرورت پیدا کیږي آی کې موږ په ګوتو باندې لګیو یو دغه پکې جوړو خو چې کم کار د کمپیوټر په واسطه کیږي کنه هغه به د موبایل په واسطه نه کیږي دې په واسطه موږ کولای شو انټرنیټ هم استعمال کړو سیدا په کمپیوټر کې ان شاء الله وروسته کې به انټرنیټ درڅو راځي به ورته هم چې سره کم انټرنیټ پکې استعمال کړو and store our data in the computer other the poster kawal shu chi khpal data pa computer ke usato mang sar che de twa da ulama sar da gadi la ka storage device te yo che de ram de abal che de hard disk te ram che de ما سره د یو موقتی وخت د پاره ډیټا ځان سره ثبتې سیدا دغه د کمپیوټر چې کله موږ رن کوو دغه اوله پته چې راځي سیدا کمپیوټر دا چې د رم په واسطه کیږي سیدا دغه کومه ډیټا چې ما سره پرته ده په دې کمپیوټر کې دا ګوره د فولډرې د فایلونه دا ما سره په هارد ډیسک کې پرته دي سیدا دغه دواړه ډیر مهم دي په کمپیوټر کې که چېرته یو په کمپیوټر کې نو ته کمپیوټر نه استفاده نشې کولای په هارد ډیسک کې چې د موږ وینډوز سٹور کوو او ریم چې د هغه موږ سره کمپیوټر رن کوي سیدا کمپیوټر په حرکت راولي ریم پوه شولې مشکل خو نشته دی بل چې د کمپیوټر فنکشن دی یعنی کمپیوټر به موږ سره کوم کارونه ترسره کوي من سر دی که سلور فنکشن دی یو اینپوت دی یو اوتپوت دی یو سٹوریج دی او یو پروسیس دی سیدا اینپوت کما ڈیٹا ما سر دا وکا اینپوت هاگا ڈیٹا چیزی کمپیوٹر تر آوڑم هاگا ما سر چه دی اینپوت دی کمپیوٹر تیزا داخلوم دا ما سر چه دی اینپوت دی فرض مې سم دی کلکولیټر تر ازما دا پنځه د شما وردن نه کړه پنځه د شما چې واله کیبورډ نه سیدا دلته کې ما سره شو کړه دا ما سره چی دی انپوت دی سیدا پروسس سلاوي زه راځم دا زر کوم د دوه سره دا غ پنځه د سر به دوه پروسس نه ما مطلب دلته چې عملی او فیچر کیږي د غزر چې دا د ما سره عملی ده کنه سیدا کله چې په 15 دیش د دوه سره ضرب شي دلته یو عملی اجرا کیږي کنه چې هغه ته کوم عملی د ضرب عملی نو دا ما سره شي شو پروسس شو اول خو موږ ډیټا داخل کله سیدا کمپیوټر ته بیر ته په موږ عملی اجرا کو کله چې دا زه مساوي کما او دلته ما ته جواب راکی دا ما سره اوټپوت شو سیدا اوټپوت شو انپوت چې کومه ډیټا زه کمپیوټر ته داخلو سیدا دا ما سره انپوت ته پروسس عمل چې کوم هغه ما ډیټا چې زه داخله کوم یو عملیا په اجرا شي دې ته کوم یو وای پروسس وای به چې ما ته حاصل راکې دې ته څه وای اوټپوت وای سیدا نو دا ما سره انپوت اوټپوت او پروسس او سټوریج چې دا ما سره ذخیره ده سیدا ډیټا موږ سره ذخیره کوي دا هم د کمپیوټر یو فنکشن دی یو وظیفه ده سیدا دا سلور چې دا بیسیک فنکشن دی عمومي چې دا هم دغه سلور کارونه تر سره کوي سیدا او موږ سره ډیټا ذخیره کوي او ذخیره کون کوي کمپیوټر ډیټا ذخیره کوي کنه سیدا او ځان سره ساتي کنه دلته ګوري نه ما سره دغه ډیټا ده کنه دا ټول ما سره ساتلی کنه سیدا او دې ته موږ سټوریج ویو
جنرالي كمبيوتر تايبس عمومي چې د کمپیوټر برخه موږ سره دوه برخې لري سیدا یو چې موږ سره هارد ډیسک ته هاردویر او بل سافټویر اول راځو هاردویر چې هاردویر باندې سرچې هاردویر از د ټایپ اف کمپیوټر ویچ کین سی اینڈ ټچ اٹ هاردویر د کمپیوټر هغه برخه ده چې موږ لیدلې هم شو او لمس کولې هم شو لکه ما سر دغه مانیټر شو دا زه هم لیدلی شم هم لمس کولی شم کیبورډ شو زه هم لیدلی شم هم لمس کولی شم ماوس شو هم لیدلی شم هم لمس کولی شم دننه هارډ ډیسک شو هارډ ډیسک زه لیدلی شم هم لمس کولی شم ریم شو هغه زه لیدلی شم هم لمس کولی شم دغه برخې چې دا ما سره هارډویر دی صحیح ده دا ما سره په چی کې راځي هارډویر کې راځي صحیح ده دلته مې اوسو مثال یو چې دی د ریم دی صحیح ده دا موږ لیدلی شو لمس کولی شو کنه بل چې دی مدر بورډ دی چې کمپیوټر ټول تنظیمات چې په مدر بورډ کې کیږي که چېرته مدر بورډ د خراب شو کمپیوټر د کار نه کوي صحیح ده نو دا چې دی د کمپیوټر هارډویر برخې بل چې دی سافټویر سافټویر از د ټایپ اف کمپیوټر ویچ کین سی بټ ان ټچ اټ د کمپیوټر هغه برخه چې موږ یې لیدلی شو مګر لمس کولی نه شو مثلا دغه ورډ فایل چې دی کنه دا زه صرف لیدلی شم کنه لمس کولی خو یې نه شم کنه صحیح ده دغه فولډر شو زه لیدلی شم کنه لمس کولی خو یې نه شم نو دا ما سره د کمپیوټر کمی برخې دي دا ما سره د کمپیوټر په کومو برخو کې شاملېږي په سافټویر برخه کې صحیح ده چې موږ یې صرف لیدلی شو لمس کولی نه شو پوه شو په هارډویر او سافټویر باندې او کمپیوټر دا با او او دا چې دې موږ سره سافټویر دی او ګور دلته ما مثال هم راوسته لکه پاورپوینټ شو ایم ایس ورډ شو صحیح ده دا موږ صرف لیدلی شو خو لمس کولی نه شو صحیح ده وی سافټویر هاز ټو ټایپس اوس چې سافټویر دا چې کوم موږ لیدلی نه شو لمس کولی موږ یې لیدلی شو لمس کولی نه شو دا موږ سره په دوه ډوله دي صحیح ده یو چې دی اپلیکیشن سافټویر دی بل سیستم سافټویر دی اپلیکیشن سافټویر دا هغه رقم سافټویر دی چې موږ یې کمپیوټر ته په خپله خوښه انسټالو د ضرورت په مطابق زما چې دی اوس ایم ایس ورډ ته ضرورت دی صحیح ده نو زه به دا کمپیوټر ته انسټالو مه کنه همداسې ما سره خو اول نه نه راځي کنه کمپیوټر ته د وینډوز سره خو نه راځي کنه نو دغې ټولو ته کم یو ویل کېږي دې ته اپلیکیشن ویل کېږي کوم چې زه خپله انسټالوم د خپل ضرورت مطابق باندې په خپله خوښه باندې انسټالومه صحیح ده چې کله زما ضرورت پېښېږي زه یو سافټویر انسټالوم دې ته کوم یو سافټویر وایي اپلیکیشن بل چې دی سیستم سافټویر سیستم سافټویر هغه رقم سافټویر دی چې کله زه وینډوز انسټالوم د وینډوز سره خپله راځي صحیح ده لکه کمپیوټر کې اول نه کوډینګ شوی اوپریټ سیستم سافټویر ته موږ اوپریټینګ سیستم هم ویو صحیح ده دغه وینډوز چې دا ما سره خپل کم یو سافټویر دی د کم یو سافټویر برخه ده د سیستم سافټویر برخه ده صحیح ده اوپریټینګ معنی عملیه اجرا کوونکی صحیح ده وینډوز چې ما سره عملیه اجرا کوي کنه صحیح ده کچر ته وینډوز نه په کمپیوټر کې زه به دا دومره د کمپیوټر د انټرفیس چې ما سره راغلی زه به دا کته شم نه صحیح ده نن دغه وینډوز ده چې موږ سره دغه مشکلات ټول حل کړی دي مخکې به تاسو لیدلی دا وینډوز ګانې به داسې نه وې مخکې به د کوډینګ کولو صحیح ده دغسې سی ایم ډي دغه یو پروګرام و صحیح ده مخکې دغسې صف تکه توره پرته وه دلته کې به تا لیکلو چې ای ډرایو ته ما ویسه دلته تا سره پیژني نه
ای بده مولا کچر ته یو نقطه و ده غلطه ول تاسو مکمل څه دغه پرې غوسه نو ای ته مخامخ دغه دوه دغه چې دی سر په سر ټکی چې دا به ورته خامخ حق دی تر څو تا زرو پیژنې چې ای ډرایو ته ولاړ شو اوس ګورل ته پیژن ای راو غسته کنه صحیح ده ای کې وته چې غواړي چې را نه کې زور ته هم چې ما سره دغه یو فایل دی دا ما سره اوپن کړه نو وان وان په نوم کنه بدل د تاسو سره به نه پیژنې ځکه دغه سافټویر چې دی سافټویر دا ما سره چې دی کنه مونږ سره دوه نیمز لري چې یو دی ډیفالت نیم او بل چې دی اکستنشن ډیفالت نیم چې کوم دا ویندوز جوړ شوی کنه او دی سافټویر ته ورکی سافټویر چې جوړ شوی دی دغه ته لکه ما سافټویر ته ورکی لکه ایم اس ورډ شو دا موږ سره ایم اس مایکروسافت جوړ کړی دی کنه صحیح ده هم دی ایم اس ورډ ته خپل دی مایکروسافت دا ایم اس ورډ چې دغه نوم ورته ټاکلې دی صحیح ده دا ما سره چې دی ډیفالت نیم دی کوم چې یو شخص لخوا ورکل شوی ڈیفالٹ نیم لگا کمپنی چې مایکروسافت دی ما سره دغه ایم اس ورډ چې دی کنه دغه نوم یې دی پروګرام ته ورکړی دی دا چا ورکړی مایکروسافت ورکړی دا ما سره د پروګرام کوم یو نوم شو ڈیفالٹ نیم شو اکسټینشن په دې خاطر ورکړی تر څو دغه پروګرام کمپیوټر ما سره وپیژني پروګرام چې کمپیوټر پیژن په چی به پیژني په اکسټینشن به پیژني extension چه ده؟ دغه ګوري دا dot docx خکاری در تا dot docx دا ما سر چی ده ده ms word extension ده که چر تا فرض مثال زیتی دا لره کما سی ده دا dot docx کمپیوٹر تا سر اینه پیجن چی تا سر دا چی فایل ده ګوره داسې شکل یې ورکړه لکه یو وایرس کمپیوټر یې تاسو نه پیژني چې دا پروګرام چې دی دا کوم فایل ته چې تا جوړ کړی دا داسې شی دی نو ته مجبور یې چې دی ته خپل اکسټینشن نوم ورکړې صحیح ده نو ته به بیا ورته ولیکې چې ډاټ ډي او سي ایکس چې کله انټر کړې نو بیرته به تاسو سره وپېژنې چې دا د ایم ایس ورډ دا د فایل صحیح ده اکسټینشن نوم په کمپیوټر کې ډېر مهم دی اکسټینشن دوه نیم سی صحیح ده یو چې ډیفالټ نیم دی یو اکسټینشن ډیفالټ چې د کمپنۍ لخوا ورکړل شوی او اکسټینشن د دې لپاره چې کمپیوټر موږ سره دغه پروګرام وپیژني صحیح ده پوه شولې مشکل خو نشته اوس وګوره دلته مې یو ورکړی که نه مجبور یم کنه چې زه دې ته اکسټینشن ور واچوم صحیح ده که چېرته زه دا یو انټر کړم دا ما سره پیژني نه پیژني کنه تاته وایي چې دا یو چی دی تا سره مجبور یې ته د هماغه پروګرام مشخص اکسټینشن ور واچې تر څو کمپیوټر تا سره وپیژني او پروګرام تا ته اوپن کړي نو زه لیکم چې ون ډاټ ډي او سي ایکس انټر ګوره کمپیوټر چې دی لکه هر څومره چې ترقی کیږي که نه عمره ورسره دغه معاشرت چې ده مډرن کیږي صحیح ده مخکې چې کمپیوټر دغسې یو شکل و تکه توره پرده وه په دې کې به تا کوډینګ کولو دغه کوډ به مخکې داسې نه و یو صفر صفر او یو صفر صفر او یو دغه کوډ وه هغې نه پس یې بیا انګلیسي دغې ته واړولو خو دا موږ سره بیا د حل لاره نه وه که نه بیا چې دی ټول سیستم یې جی یو آی تبدیل کا گرافک یوزر انٹرفیس تھا صحیح تھا گرافک یوزر انٹرفیس رقم چمنگ ننوی نو کا نا دگا سانتیا چمنگ سرا گل لکا دا اکا نے شولے دا منگ سرا تے جی یو آئی برکت تے صحیح تھا چرتا دا جی یو آئی سسٹم نو فال شو پا کمپیوٹر کے منگ بہم اس پر سیم ڈی کی دگا سے کوڈنگ کا دغه چې کوډ به م کولو بچی ولو دغه رانه ټکې پکې پاتې کېده مکمل دغه باندې خرابې پوه شولی مشکل خو نشته دې زه پوره